तो शुक्र माना था एहसान मानना या शुक्रिया अदा करना, दा पर लुगत की हुई और पर इस्तिलाह की हुई थोड़ी सी नीकी या अमल पर पूरा और मुकम्मल अजर देना। पल्ले शान नेके बांधी और पल्ले शान अमल बांधी पूरा अजर वर्कोल। दारा दे इस्तिलाही माना था, यानी साढ़े लग अमलों की या अलग सकारों की और पूरा अजर और सवाब पे होता मिलावेगी, पूरा मजदूरी पे होता मिलावेगी, न देता वही शुक्र ना पे इस्तिलाह की भी लिशी। हाँ, अल्लाह पाक पे इंसानों बांध ढेर ज़्यादा नेमतों ने करी दी। कुरान के अल्लाह फरमाइली दी पखफला व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, कथा सुधा अल्लाह नेमतों ने शमीर के न शमीर में नकड़े शे। दोनों नेमतों ने दी पर हर इंसान बंद अल्लाह ताला करी दी, ज़ाहिरी, बातिनी, जिस्मानी, रूहानी, दाटोल नेमतों ने दी। लका पैगम्बर अलैहिस्सलाम पैगम्बरी ज़मीन दा पार योलवे नेमत थे, कुरान अज़ीम दा अल्लाह योलवे नेमत थे मंगता। दगशान बदनी दा टोल अंदामुना बदन दा अल्लाह ताला योलवे नेमत थे चला मंग और तासुल राकड़ी दी। दा बदन हर यो जुज़ दा अल्लाह योलवे नेमत थे। स्तरों को तकू गुरु दा अल्लाह सुन योलवे नेमत थे। वगुना दगश अल्लाह सुना पे अंदामुना दा टोल दा अल्लाह नेमत थी। तो देव जन अल्लाह वही इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, कताओ ज़माने मतुना शमीर के अनुशमीर बहन कर दो नडीर दी। हाँ, ददग नेमतुनो बदल खो मंग नशो अदा कोली खो शुक्रिया अदा कोली शु। हाँ, और आगा शुक्रिया दार चकुंग दा खुदा दा अर नेमत पर इस्तेमाल की दा अल्लाह हम्द सना हुआ। लेकिन सारे खुराकों की रोटे खुरी अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ दा हदीस की जिक्र शवे दा, उबूस की अल्हम्दुलिल्लाह हुई दा खुदा हमदुना अदा की। कुरान शुरू जो शवे दा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, दा खुदा दा हमद शवे दा। हाँ, दा अल्लाह दा सिफत न शवे दा कि टोल हमदुन और सिफतुन अल्लाह ला रदी कि रब्बुल आलमीन दे, दा टोल मखलूकात और पालून की दा देव जना अल्लाह पा कोई कता सदा गवाड़े कि मा तासु लकम नेमतुन दरकड़ी दे और दे नेमतुन की तरक्की और दा दीर शी। कुरान के अल्लाह से वही ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, कता सु जमा शुक्रिया अदा करा तो जबस्तासु नेमतुन नूरम ज़्यादा कम। दा कम नेमत शुक्रिया दाशी अहा अल्लाह पाक नूरम ज़्यादा ही। लेकिन गोरा अल्लाह इंसान माल वर कर देखा देखे ज़कात दा खुदा शुक्रिया शो, दा खुदा हुक्म दे शुक्रिया दा माल बज़ियाती की उस दका माल दे दौलत इंसान सर दी पे सूद कई दा खुदा ना शुक्री दा। अल्लाह इदा से मका दा माल मा नेमत दर कर दी दा बखपलम उखरा और गरीबी उखरा उस ताल तक दा गरीब न पे गलत पैदा ले सूद पे ले आगा से गरीब दे होते पे नूरम सूद न के न दा दे माल ला खुदा पाको दा सूदखोर सड़े सो काला पस खलास की और पदा से मुसीबतों पदा के अख्तशी चिदार सना तकाशा दा से गोर दा बदन दी रोजा दा रोजा चे कम दा सरी दा बदन का ज़कात थे अदा बदन शुक्रिया दा। हाँ, मुझे रोजीन सुख दे रोजो सर खराब शो न खराबी अल्लाह पाक दा से इबादत न दे परस करे चिदा के इंसान ता नुकसान रसी और इंसान ताकत न बाहरी न दा शांति अल्लाह वही कता जमा द नेमतुन शुक्रिया अदा करा दा बनोरम ज़्यादा ची दा स्तरगी दी दा सही इस्तेमाल का खुदा नेमत थे टूल वर बन खराबी दाजिंग बुजुर्गानों को 100 साल 120 साल 140 साल पर रसीदली दी और नज़ारे कार कई गलत नहीं इस्तेमाल दा शान दाखलो दा जबा मुझे 50 पे तो कार तो रसी आम खलक मैं खबर सूखने पी निशु को खबर है
دا زموږ علما بزرګان موږ وینو چې 100 سال 120 ته ورسېو داسې خبرې کوي. دا دماغ دی. موږ چې شپېتو کالو ته ورسو وایي زموږ دماغ کار نه کوي، خبر رانه ګډې وډې شي. هغې عالمانو ته داسې کتابونه پراته چې هغه یو ټکي بغیر سوچ سمجھ نه شي ویلی او پوره دماغ نه وی. هغوی داسې پکې لګیایي د 100-120 سال په عمر کې چې لکه څنګه د یو ځوان سړي دماغ یو کار کوي. دا ولې الله رشا ویلي دي لئن شکرتم لازیدنکم، که تاسو زما د نعمتونو شکریا ادا کړه دا به زیات کم، ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، او که تاسو زما کفران نعمت وکړو زما د نعمتونو نه شکري مو کړله نو الله وایي زما عذاب ګورم سخت دی. دا به درنه والم، دا لاسونه، دا خپې، دا سترګې، دا غوږونه، دا ټول هر څه به درنه والم او داسې به ګرځئ. تاسو وګورئ چې خپې کټ شي، شل شي، لاسونه یې کټ شي، څومره معذوره شي او څومره محتاج شي د بل. نو دا ټول د خدای پاک نعمتونه دي. نو الله وی تعالی پکار دي چې په دې نعمتونو شکریا ادا کړي او هغه شکریا سره چې دا نعمتونه د خدای په تابعدارۍ کې استعمال کړه. بل الله وی چې ما پتا کم انعام کړی دی، کم نعمتونه مې درکړي دي، نو زما نعمتونو چې شمپوشي مه کوه، مه پټوه. واما بنعمت ربک فحدث، قرآن کې الله ذکر کړی دي کنه، بنعمت ربک فحدث. هر چې زما نعمتونه دي د هغې اظهار وکړه. لکه خدای پاک سړي له پیسې ورکړي او د شلېدلې جامې چې دا سړی د خدای د نعمتونو نه شکري ده که نه چې وست کېږي په دې خیال نه چې ته تکبر لویي کې او ځان خلکو ته ځان ښیې چې زه داسې سړی یم او ما له خدای دونه دولت راکړی. نه، په دې خیال نه، په دې خیال چې دا د خدای نعمت دی او زه استعمال کم چې د هغې شکریا ادا کم. دا د خدای د نعمتونو شکریا ده، دا د هغې تحدیث دی، د هغې اظهار دی. نو الله وایي که هغې طرف ته په تا باندې مصیبت دی، تکلیف دی، صبر وکړه. دې طرف ته تا ته راحت دی، خوشحالي ده، نو د دغه خوشحالۍ شکریا ادا کړه. دا د یو مسلمان دغه زندگی ده. یو خوا به صبر کوي او بل خوا به شکر وباسي. شکر دا موږ څنګه کوو؟ نو دا په درېو طریقو سره کیدی شي. یو په زبان سره، درې طریقې دي. یو په ژبه سره، چې بعض نعمتونه داسې دي چې هغه موږ استعمال کړو په ژبه به ووایو الحمدلله، د هغې شکریا به ادا کړو. لکه خوراک، سکاک، جامې چول شو، نوې شو، دا ټول حدیثو کې ذکر شوي. دعاګانې، مسنون دعاګانې شته حدیثو کې. نو دا ټول په ژبه سره د الله د نعمت شکریا ده. دویم چې کوم دی په زبان سره، دویم چې کوم دی په زړه سره. یو په زبان سره او دویم په زړه سره. په دې زړه سره د خدای شکر ادا کې، یعنې داسې زړه قلب شاکر. پیغمبر علیه السلام وایي کنه چې کم انسان ته 3 شیزونه ورکړي شو، لسان ذاکر، قلب شاکر، چې کم انسان ته ژبه ذکر کوونکې ورکړی شوه چې داسې ژبه چې په هغې د الله ذکر کوي، او زړه ورته شکرګزار ورکړی شو چې په دې زړه کې د شکري، د شکري نه خلا بعض خلک کرسي بس وي څه نشته او څه نشته، په یو حالت کې هم نه خوشحالي چې څونه میلاویږي حل مې مزید چې نور هم زیات شي، حل مې مزید چې لږ نور هم زیاتي، شکر پکې نه او صبر پکې نه. نو قلب شاکر یعنی هغه زړه چې هغه شکر ادا کړي په لږ مو پارسه چې بس دا ډېر دی شکر دی. او دویم هغه اندام، هغه بدن چې هغه محنت او مشقت والا برداشت کوونکي. لکه بعضې خلک یې نه روژه نشي نیوي، ولې؟ بدن باندې مشقت نشي برداشت کولی، لږه تنده نشي برداشت کولی. دغه شان موز نشي کولی، ولې؟ خپې مې خوږېږي، ودرېدی نشم، ستړی کېږم. نه، په دې بدن باندې مشقت. نو پیغمبر علیه السلام وایي هغه سړی چې هغه ته داسې بدن ورکړي شوي اندامونه چې هغه مشقت پې برداشت کولی شي، نو دې انسان ته خدای پاک خیر ورکړی دی. نو زړه په زړه باندې د الله شکر ادا کول، چې په دې زړه کې ته وایې چې خدای پاک شکر دی چې مال ادا راکړي دي، مال ادا راکړي دي.
مال خدای دوه نعمتونه راکړي په ځل کې هم تم شکر گزار او دریم نمبر په عمل سره ان داسې کارونه کوي چې د هغې نه شکري ښکاره شي داسې څه په لاس خپو سره عملي طور داسې څه کار ونه کړي چې د هغې نه ته خلک دا معلومه کړي چې دا سړی د خدای په دې ورکړو باندې خوشحاله نه دی خفه دی نو په دې دریو طریقو سره د الله شکریا ادا کولی شي په ژبې سره په زړه سره د دې وجه نه علامه محمد اقبال رحمت الله علیه چې کم اشعار ویلي دي هغه ګورې زمونږ علما وایي چې د قرآن او د حدیث اکثر ترجمې دي هغه هم وایي چې عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نور ہے نہ ناری یعنی په دې عمل سره به ته ځان جوړی د جنت یا د جهنم او دا خاکی د خوره چې انسان ته جوړ دی دا د فطرت په اعتبار سره نه ناری ده او نه نوري ده یعنی نه جهنمي ده او نه جنتي ده ته به څه جوړی که دې بدن نه تا جنتي جوړ کړو نو خو نوري شو نور پکې راغی او که تا ته نه بد عمل پې وکړو په دې غلط ځایونو کې استعمال کو نو بیا ناري شو اور ته رواني الله دې په دې خبرو توفیق